یا نبیلتون او نخبگان وسبخاوے او نغمون د هجران وسبخاوے یا مدینہ منور د یار گلشن وینو او کور او کلی د جانان وسبخاوے یا دا کبل او دا محل ارمان میں نشتنو او پا جنگل کی گزران وسبخاوے یا چی پرتا خپل نعمتنا تمام کڑینو او خوگ وطن عربستان وسبخاوے یا چی سحر سبا ازان پغوگو او رما او دا حرم چی دا ازان وسبخاوے او چی پنیت بد تهجد را روان شمنو او ویم چی بیا آغا دوران وسبخاوے یا دویزی او دا دشمار شبی و رز نوینو او اتلا راتلا چی می اسان وسبخاوے او چی دوراینا بشن گمبد خکار شونو او ظلمی ها غسی روخان وسبخاوے یا چی دوراینا بشن گمبد خکار شونو او ظلمی ها غسی روخان وسبخاوے او وی درود سلام جنگلی سر پخوا کی او لن پا اخ کمی گریوان وسبخاوے یا وی درود سلام جنگلی سر پخوا کی نو اولن پا اوخ کو مگریوان وسبخاوے او وی حاجی شمس الرحمن دیار دکلینو او پرشوے میں ارمان وسبخاوے یا وی حاجی شمس الرحمن دیار دکلینو او پرشوے میں ارمان وسبخاوے